د میرا ټي وي چینل درنو لیدونکو د نن ورځې سو تازه او مهمو خبرونو ته خره لاس ته زمينه افغاني ملا برادر وایي نږدې راتلونکي کې به هیواد کې سترې پروژې پیل شي. د رئیس الوزرا اقتصادي مرستیال د ګلبهار رغنیزې پروژې پرانیست غونډې ته ویلي چې افغانان به په نږدې راتلونکي کې په هیواد کې د اورګاډي پټلۍ غځولو او لویو لارو د بیا رغونې د سترو پروژو شاهدان وي. نوموړي همداراز له هېواده بهر افغان صنعتکارانو او سوداګرو ته بلنه ورکړه چې هېواد ته راستانه شي او په خپل هېواد کې پانګونه وکړي، ځکه په باور یې اوس په افغانستان کې د پانګونې لپاره ښه زمینه برابره شوې ده. هغه وویل له نړیوالو سره د اسلامي عمارت تعامل مثبت دی او زیاته یې کړه چې پرون یانشان به د قزاقستان د لومړي وزیر مرستیال سره په لیدنه کې ورته ډاډ ورکړل شو چې په دې هېواد کې به د افغانستان سفارت او قونسلګري پرانیستل شي. پاکستان وایي چې د بهرنیو چارو وزیر یې له افغان سیال سره د دواړو هیوادونو پر ګډو ګټو خبرې کړې دي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت لخوا په خبرې شوې خبرپاڼه کې راغلي چې د بهرنیو چارو وزیر بلاول بوټو زرداری د افغانستان د سرپرست حکومت د بهرنیو چارو سرپرست وزیر سره ټلیفوني خبرې کړې دي. سرچینې زیاته کړې په دې اړیکه کې دواړو لورو پر یو شمېر ګډو ګټو یا خبرې کړي او بحثونه هم شوي دي. په خبرپاڼه کې راغلي چې په دې خبرو کې د بهرنیو چارو وزیر بلاول بوټو زرداری یو ځل بیا د یوه باثباته سوله ییز او سوکاله افغانستان لپاره د خپل هیواد ژمنتیا څرګنده کړه. د افغانستان د سرپرست حکومت د بهرنیو چارو وزارت تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي. روسیې افغانستان کې د ټولګډونو حکومت پر جوړېدو ټینګار کړی دی. د روسیې د بهرنیو چارو وزیر وایي چې د سرپرست حکومت په رسمیت پیژندل هغه وخت شونی ده چې په افغانستان کې پراخ بنسټه حکومت جوړ او د ښځو او نجونو حقونه رعایت شي. د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګی لاروف دغه څرګندونې په سمرقند کې د افغانستان د ګاونډیو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو له غونډې وروسته په یوې خبرې غونډه کې کړې دي. سرګی لاروف له سرپرست حکومت سره د روسیې او دغو هیوادونو د اړیکو پر اړتیا او ساتلو ټینګار کړی دی. لاروف د افغان سرپرست حکومت ترکیب ټولګډونه نه ګڼي او وایي چې د سرپرست حکومت په رسمیت پیژندل د ټولګډونه حکومت په جوړېدو د رایې حق ته په درناوي زده کړو کار او بشري حقونو ته یا بشري حقونو پورې تړلی دی. ترکیې د 2023 لومړیو کې تر 3000 ډېر افغانان په زور کابل ته ستانه کړي. ترکیې د کورنیو چارو وزارت یو بیان کې ویلي په تیرو دریو میاشتو کې شاوخوا 10000 کډوال له ترکیې خپلو هیوادو ته استول شوي دي. بیان کې زیاتوي په دې ډله کې 3200 افغانان وه. دا کډوال په شلو چارټر الوتکو کې کابل ته استول شوي دي. ترکیه د افغانانو په ګډون د څو نورو هیوادونو د کډوالو لپاره اروپایي هیوادونو ته مهم لار بلل کیږي. یو زیات شمېر افغانان بیا چې د کار په لټه کې دي په ترکیه کې پاتې کیږي. په داسې حال کې چې یوازې یوه میاشت وروسته ترکیه کې ټاکنې کیږي، د کډوالو مسله د ټاکنیزو سیالانو تر منځ یوه له مهمو مسلو ده. د اوسني ولسمشر رجب طیب اردوغان سیال او له شپږو ګوندونو د جوړ ائتلاف نوماند کمال قلیچایدار اوغلو ویلي که ټاکنو کې بریالی شي نو د سوریې شاوخوا 3.6 میلیونه کډوالو او افغان کډوال به بیرته خپلو هیوادونو ته واستوي. د ویلي پر بهرنیانو به ترکیې جایدادونو پلور هم بند کړي. د پاکستان د پوځ لوی درستیز عاصم منیر پارلمان کې د دغه هیواد د امنیتي وضعیت په اړه غونډې ته ویلي چې موږ باید د نوي او زاړه پاکستان بحث پرېږدو او زموږ د پاکستان خبره وکړو. د تیرې ورځې دا غونډه د قومي اسمبلی د رئیس په غوښتنه جوړه شوې وه. امنیتي چارواکو په دې ناسته کې وزیرانو او د اسمبلی غړو ته د امنیتي وضعیت معلومات ورکړل. په دې لړ کې د پاکستان لوی درستیز ته په منصوب بیان کې راغلی دی چې منزل دی د خلکو منتخب استازی وټاکي او د پاکستان پوځ به د بریا او پرمختګ سفر کې له دوی سره کلک ملاتړ وکړي. خو پاکستان کې روان سیاسي کړکیچ د حکومت او سترې محکمې ترمنځ ناندرۍ او په پنجاب او خیبر پختونخوا کې د ټاکنو پر سر زیاتېدونکي اختلافونو ته په کتو د پوځ د مشر دې وینا ته ځانګړی اهمیت ورکول کیږي او داسې ښکاري چې هر سیاسي ګوند پکې د خپلې خوښې تعبیر لټوي. ډېر شنونکي پر دې باور دي چې که څه هم ښاغلی منیر واضح الفاظ نه دي کارولي، خو له پیغامه یې ځینو خلکو ته داسې څرګنده شوي چې ګوند هغه خپل دریځ روښانه کړی دی. سودان کې د نښتو له امله 55 کسان وژل شوي دي. طالبان وایي جګړه ښه کار نه دی. د سودان د امیر روغتیا کمیټې اعلان کړی چې په دغه هیواد کې د نښتو له امله په تیرو 4 ساعتونو کې 55 تنه وژل شوي او 595 نور ټپیان شوي دي.
دغه کمیټه لخکیل لور وختنه کړی چې وسلی پرزمکه کې دی او دغه هیواد استثنایی شرایط په پام کې ونیسي. د ملګرو ملتونو د خوړو نړیوال پروګرام هم تایید کړی چې په دغه نښتو کې د دوی درې کارمندان وژل شوي دي. مصر او سعودي عربستان هم په سودان کې د ستونزې د حل لپاره د عربي ټولنې د بیړنۍ غونډې رابللو غوښتنه کړې ده. اسلامي عمارت د یوې اعلامیې له لارې په سودان کې د خپلمنځي نښتو په اړه خواشیني څرګنده کړې او د دې هیواد له حکومته یې غوښتنه کړې چې خپلې ستونزې د سلام مشورو او سیاسي ډیالوګ لارې حل کړي. په دې اعلامیه کې چې د اسلامي عمارت ویان زدالله مجاهد پر خپله ټویټر پاڼه خپره کړې راغلي، موږ د یو جنګ ځپلي هیواد او ملت په توګه دا وایو چې موږ د جګړې ازرار لیدلی او لمس کړي. په جګړې سره ملتونه تباه کیږي، حکومتونه کمزوري کیږي او بهرنیو ناروا مداخلو ته لار هوارېږي. هند کې د یوه بس د چپه کېدو له امله 14 تنه وژل شوي. په هند کې پولیس وایي یو مسافر وړونکی بس چې د موسیقي یوې ډلې غړي پکې سپاره و، د دې هیواد په لویدیځ کې د لویې لارې څخه اوښتی او لاندې یوې کندې ته لوېدلی دی. د دې هیواد امنیتي چارواکو ویلي چې په پیښه کې 14 تنه وژل شوي او 29 نور ټپیان دي. پولیسو ویلي دي چې په بس کې ډیری سپاره کسان د یوې موسیقي د ډلې غړي و چې د پونی ښار څخه ممبئی ته په یو نندارتون کې د ګډون لپاره روان و. تر اوسه د بس د چپه کېدو علت معلوم نه دی، خو پولیسو ویلي دي چې د پیښې په اړه یې پلټنې پیل کړې دي. د هند صدراعظم نریندرا مودي په پیښه خفګان ښودلی او په پیښه کې د وژل شوو او ټپي شوو کسانو د کورنیو غړو سره یې د نغدو پیسو مرستې ژمنه کړې ده. په متحده عربي اماراتو کې د افغان سوداګرو شورا یو شمیر غړو د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي توماس ویست سره د لیدنې پر مهال د اقتصادي، بانکونو، روغتیا، خوراکي توکو، د ښځو او نجونو زده کړو او یو شمیر نورو مسایلو په اړه خبرې کړې دي. د دې شورا رئیس حاجي عبیدالله صدرخیل وایي په دې لیدنه کې یې له ښاغلي ویست سره غوښتنه کړې ده چې د افغانستان له سرپرست حکومت سره خپلو خبرو ته دوام ورکړي سو دغه مسلې د خبرو اترو له لارې حل شي. نوموړی زیاتوي توماس ویست ورته د ګډ کار کولو ډاډ ورکړی سو د هغو ستونزو د حل لپاره یوه مناسبه لار پیدا شي چې افغان سوداګر او نور افغانان ورسره مخ دي. او وروستۍ خبر هم دا چې مالی وزارت خبر ورکړی چې تیر کال یې د ګمرکونو ریاست له لارې تر ورکړل شوي هدف پورته عواید راټول کړي. له یاد وزارت څخه په خبرې شوې خبر پاڼه کې راغلي چې تیر کال ګمرکونو ته 69 میلیارد افغانۍ هدف ورکړل شوی و چې د تیر کال په کب میاشت کې پوره شو. د سرچینې د معلوماتو پر اساس تیر کال له ګمرکونو څخه په ټولیز ډول 111.5 میلیارد افغانۍ عواید راټول شوی چې له ټاکل شوي هدف څخه 15.8% لوړ دی. درنو اوریدونکو د دې ساعت خبرې ټولګه تر همدې ځایه، تر بیا او بلې ټولګې خوشحاله شي. بې د خدای په امان.